بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه د هاوس اف وزډم د طرفه تاسو ته مخاطب یم. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ کلاس 10 میتھمیټکس شروع کړی و، په هغې کې موږ په کوادریټک اکویشن باندې بحث کوو. نن زموږ کوم ټاپک چې دی هغه هم په کوادریټک اکویشن کې په بل ټاپک باندې دی. نو زموږ سره په تیرو لیکچرو کې موږ په کوادریټک اکویشن باندې هم بحث کړی او په هغې سلوشن چې د هغې سلوشن څنګه پاینټ کېږي په هغې باندې موږ بحث کړی و. نو د کوادریټک اکویشن سلوشن چې دی نو هغه موږ په دریو میتھډ باندې فایند کولی شو. لومړنی میتھډ پکټرایزیشن باندې او دویم میتھډ چې و کمپلیټینګ سکویر او بل میتھډ چې و هغه په کوادریټک فارمولا و. په تیر ایکسرسایز کې زموږ سره کم کوادریټک اکویشن چې و هغه زموږ سره ګیون و. په ننني ټاپک کې به زموږ سره کوادریټک اکویشن ګیون نه او موږ به د هغې سلوشن فایند کوو. نو داسې قسم اکویشن چې هغه زموږ سره کوادریټک نه او د هغې سلوشن موږ فایند کوو، نو دا به موږ څنګه فایند کوو. زموږ سره 5 قسمه داسې اکویشن دي په دې کتاب کې کلاس 10 میتھمیټکس کې چې کوم ایکسرسایز 1.2 دی. 5 داسې قسم اکویشن دي چې هغه زموږ سره کوادریټک نه نو هغه د هغې سلوشن به موږ څنګه فایند کوو. په هغې کې زموږ سره ټایپ نمبر فسټ دی. لومړنی قسم اکویشن به زموږ سره په کم پام کې موږ به نن ټایپ نمبر فسټ ډسکس کوو چې زموږ سره داسې کوم اکویشن دی چې هغه زموږ سره کوادریټک نه او هغه موږ سلوشن فایند کوو. په هغې کې زموږ سره اولنی دی زموږ سره ټایپ نمبر فسټ. که چېرې اکویشن زموږ سره په دې پام کې ax پاور 4 پلس bx سکویر پلس c از اکول ټو 0. که تاسو دې اکویشن ته وګورئ دا اکویشن زموږ سره کوادریټک اکویشن نه دی بلکې کوارټیک اکویشن دی یا ورته موږ بل نوم بای کوادریټک ورته هم وایو. داسې قسم اکویشن که زموږ سره راشي او تاسو ته وایي چې دې سلوشن فایند کوئ نو داسې قسم اکویشن سلوشن به موږ څنګه فایند کوو. نو د داسې قسم اکویشن پروسیجر به زموږ سره څه د ټولو نه اولنی سټپ به زموږ سره دا وي چې که چېرې داسې اکویشن زموږ سره وي او د دې سلوشن موږ فایند کوو نو د ټولو نه اول تاسو به دې اکویشن کې وګورئ ایکس په ایکس باندې چې کم پاور دی 4 دا به موږ داسې ولیکو ax 2 هول پاور 2 او دا باقی دوه ټرمونه چې دي دا موږ په خپل ځای ولګو bx سکویر پلس c از اکول ټو 0. بیا به تاسو داسې چل وکئ چې په دې اکویشن کې دې اکویشن ته به تاسو اکویشن نمبر 1 وایئ. بیا دلته کې دې اکویشن ته وګورئ زموږ سره په دې اکویشن کې x سکویر والا دغه دی x سکویر والا ټرم دی. x سکویر دلته کې دی زموږ سره x سکویر دلته کې دی. نو داسې قسم اکویشن چې راشي دا به موږ اول ریډیوس کوو کوادریټک اکویشن ته. نو دا چې موږ کله ریډیوس کوو کوادریټک اکویشن ته کوادریټک اکویشن دا نه دی خو دا موږ ریډیوس کوو کوادریټک اکویشن ته. نو که چېرې داسې اکویشن راشي نو دلته کې سره لومړنی سټپ به زموږ سره دا وي. دویم سټپ به تاسو داسې چل وکئ چې په دې اکویشن کې په کوم ځای کې x2 دی x سکویر د دې په ځای باندې به تاسو بل ویریبل فوټ کوئ بل ویریبل به سبسټیټیوټ کوئ. نو زموږ سره سپوزیشن به تاسو وکئ چې لیټ x 2 is equal to y. ولې دا زه سپوز کوم دا ځکه سپوز کوم چې دا ګیون اکویشن چې دی دا زموږ سره کوادریټک اکویشن ته کنورټ شي. نو تاسو به سپوزیشن وکړئ x2 is equal to y بیا به دا y ویسئ او په دې اکویشن کې په کوم ځای کې چې x سکویر دی د هغې په ځای باندې به تاسو y فوټ کوئ. نو زموږ سره به بل سټپ شي a د x2 په ځای باندې به تاسو y فوټ کوئ او په دې x سکویر باندې لپاسه بل لپاسه 2 دی نو دا به تاسو لپاسه ولګوئ پلس b د x سکویر په ځای باندې به تاسو y فوټ ولګوئ پلس c از اکول ټو 0. که تاسو دې اکویشن ته وګورئ دې اکویشن ته نو دا زموږ سره کم قسم اکویشن جوړ شو. دا اکویشن زموږ سره کوادریټک اکویشن جوړ شو ځکه د دې ډیګري زموږ سره 2 ده نو دا زموږ سره کوادریټک اکویشن جوړ شو. خو په څه کې دی کوادریټک اکویشن زموږ سره دا کوادریټک اکویشن په څه کې دی په y کې دی. نو موږ زموږ سره ګیون اکویشن دا دی موږ به د x سلوشن فایند کوو. هو یو خبره بله یاد ساتئ دا اکویشن زموږ سره کوارټیک اکویشن دی او په کوارټیک اکویشن ډیګري څومره ډیګري 4 ده زموږ سره. نو د دې اکویشن سلوشن به څلور فایند کیږي. نو زموږ سره دا کوارټیک اکویشن موږ ریډیوس کو کوادریټک اکویشن ته او دا کوادریټک اکویشن زموږ سره په y کې راغی. بیا به تاسو د دې کوادریټک اکویشن سلوشن فایند کوئ. نو په دې باندې موږ بحث کړلی په مخکې لیکچرو کې چې د یو کوادریټک اکویشن سلوشن څنګه فایند کیږي.
کدا کله هم زموږ سره دا اکویشن ریډیوس شو کوارډینیټک اکویشن ته، نو بیا تاسو به کوم میتھډ باندې تاسو د دې سولوشن فایند کولای شئ؟ که په فیکټرایزیشن میتھډ باندې فایند کولای شئ، کمپلیټینګ سکویر باندې فایند کوئ، یا په کوارډینیټک فارمولا باندې فایند کوئ. نو د دې ریکوایرډ کوارډینیټک اکویشن سولوشن به تاسو فایند کړئ. آسان وي. کله چې د دې سولوشن موږ فایند کوو نو زموږ سره به د وای څو ویلیو راوځي؟ د وای به زموږ سره دوه سولوشن راوځي د دې اکویشن نه. د وای به زموږ سره څو سولوشن راوځي؟ ځکه دا کوارډینیټک ته په وای کې، نو زموږ سره به د وای دوه سولوشن راوځي. پروسس به تاسو وکړئ، لاست به زموږ سره د وای دوه سولوشن راوځي. نو لیټ هغه سولوشن چې دی وای لیټ سپوز زموږ سره د وای دوه سولوشن راوته، یو زموږ سره پی راوته او بل لیټ سپوز کیو راوته. کله چې دا ریډیوس شو کوارډینیټک اکویشن ته، بیا د دې کوارډینیټک اکویشن تاسو سولوشن فایند کړو په کوم میتھډ چې تاسو معلوموي زموږ سره ریکوایرډ فار ایگزامپل دوه سولوشن راوته، هغه دوه سولوشن زموږ سره یو پی راوته او فار ایگزامپل یو کیو راوته. کله چې د دې پورې تاسو دا پروسس وکړو، د دې نه وروسته به تاسو د اکویشن ته د اکویشن نوم سره دا زموږ سره دې ته 2 وایي. د دې نه وروسته به تاسو داسې چل وکړئ چې په اکویشن نمبر 2 کې د وای په ځای باندې بلاول پی پوټ کړئ، د هغې سولوشن به فایند کړئ، او بیا به د وای په ځای باندې څه پوټ کړئ؟ کیو پوټ کړئ، د هغې سولوشن به فایند کړئ. نو زموږ سره دوه سولوشن به د یو نه راوځي او دوه سولوشن به د بل نه راوځي. ګورئ زموږ سره اکویشن نمبر 2 زموږ سره x2 از ایکوال ټو وای دی. لاول پکې پی پوټ کړئ، نو x2 از ایکوال ټو د وای په ځای لاول پی پوټ کړئ، او دلته کې په دغه اکویشن کې اکویشن نمبر 2 کې x سکویر از ایکوال ټو y برابر دی. نو د x2 په ځای باندې به دې طرف ته څه پوټ کړئ؟ کیو دویم نمبر سولوشن به پوټ کړئ. نو د دې سولوشن به هم تاسو فایند کړئ، د دې سولوشن به هم فایند کړئ. دې سولوشن چې فایند کوم په دې باندې سکویر دی، دواړه طرف ته به سکویر روټ واخلئ. نو زموږ سره به دا کینسل شي. x از ایکوال ټو دوه سولوشن به دې راوځي پلس ماینس p انډر د روټ، او د دې نه به هم x ویلیو فایند کړئ. x ویلیو چې زه کله فایند کوم په دې باندې به سکویر روټ واخلئ، دا به کینسل آوټ شي. x is equal to دوه سولوشن به زموږ سره دې نه راوځي پلس ماینس کیو انډر د روټ. نو موږ دلته کې د x سولوشن فایند کوو، د x ویلیو موږ معلومولې، او ما تاسو ته وایي چې د دې قسم اکویشن د کوارټیک اکویشن به څو سولوشن راوځي؟ څلور به راوځي. نو که تاسو سوچ وکړئ د دې x ویلیو زموږ سره دوه دا راووتې او دوه دا راووتې، نو زموږ سره سولوشن سیټ چې دلته کې راوځي یو پلس پی کیو انډر د روټ او ماینس انډر د روټ پی. زموږ سره یو دا راوت پی انډر د روټ، یو زموږ سره راوت ماینس پی انډر د روټ، یو زموږ سره راوت پلس کیو سکویر روټ، او یو زموږ سره راوت ماینس کیو سکویر روټ. دا زموږ سره د دې قسم اکویشن سولوشن په دې طریقه باندې فایند کیږي. دا زموږ سره پروسیجر دی. موږ به کوېسچن هم دا سټیپ فالو کوو، او په دې سټیپ باندې به موږ مختلف قسم کوارټیک اکویشن سولوشن فایند کوو. یو پیر ورته بیا وګورئ، بیا په اگزامپل کومه. دا جنرال میتھډ دی، دا جنرال میتھډ دی. زموږ سره که چېرې کوارټیک اکویشن په دې پام کې یو اکویشن موږ په دې پام کې راکړی، نو د ټولو نه اول به تاسو ریډیوس کړئ کوارډینیټک اکویشن ته، او کوارډینیټک اکویشن ته بدلته کې تاسو دا سټیپ x2 هول پاور 2 ولګوئ پلس bx سکویر پلس c، د x2 په ځای باندې به تاسو y فوټ کړئ، زموږ سره به دا کوارډینیټک اکویشن ته کنورټ شي، ریډیوس شي. بیا به تاسو د دې کوارډینیټک اکویشن سولوشن فایند کړئ. نو د کوارډینیټک اکویشن سولوشن زموږ سره دوه راوځي. نو لیټ سپوز د دې پروسس چې کله تاسو وکړئ په لاس کې به زموږ سره دوه سولوشن راوځي. ما لیکلي ما لیټ سپوز وای دوه سولوشن راوځي، یو پی دی او یو کیو دی. بیا به بل سټیپ سوسئ په اکویشن نمبر 2 کې، په اکویشن نمبر 2 کې به دا تاسو د وای ویلیو لاول به پکې فی پوټ کړئ، د هغې کلکولیشن به وکړئ، بیا به پکې کیو پوټ کړئ او د هغې کلکولیشن به وکړئ. نو دوه سولوشن به زموږ سره دې نه راوځي او دوه سولوشن به زموږ سره د دې نه راوځي. نو داسې قسم اکویشن چې کله زموږ سره راشي، نو پروسیجر به زموږ سره دی. یو اگزامپل پې زه تاسو ته کومه، تاسو به پې ښه پوه شئ. که تاسو سوچ وکړئ دا اکویشن زموږ سره کوارټیک اکویشن دی، او د دې سولوشن به زموږ سره څلور راوځي. نو د کوارټیک اکویشن پروسس به څنګه د دې به موږ څنګه سولوشن فایند کوو؟ څنګه چې موږ دلته کې کوم سټیپونه فالو کړو، هغه سټیپونه به زه دلته کې فالو کوم، او د دې سولوشن به زه فایند کوم. که تاسو سوچ وکړئ زموږ سره 12x4 - 11x2 + 2 = 0 دا اکویشن دی. د ټولو نه اول به لومړنی سټیپ به زموږ سره دی چې کوم ځای کې چې x پاور 4 دی، دا به تاسو دې ته کنورټ کړئ 12x2 هول پاور 2 - 11x2 + 2 = 0. زموږ سره x4 چې کوم دی نو x2 × 2 لیکلی شم. دویم سټیپ زموږ سره دا و چې په کوم ځای کې چې x سکویر دی د هغې په ځای باندې به یو بل ویریبل تاسو سبسټیټیوټ کړئ، y ورته وایي، z ورته وایي، هر څه چې ورته وایي. نو لیټ x2 = y، دې ته اکویشن نمبر 1 وایي.
دا به کوم ځای کې چې x سکویر د هغې په ځای باندې y فوټ کوي نو دا اکویشن به زموږ سره ریډیوس شي څه شي ته کوارډریټک اکویشن ته دا به شي زموږ سره 12 د دې په ځای به y د x2 په ځای باندې y فوټ کوله پاسه به 2 دین دا به 2 راغی ماینس 11 د x سکویر په ځای باندې y فوټ کوي y پلس 2 از ایکوال ټو 0 اوس وګورئ دا اکویشن زموږ سره کوارډریټک اکویشن ته څه شو ریډیوس شو او دا کوارډریټک اکویشن دی په څه شي کې دی په y کې دی نو زموږ سره به اوس به دا د دې سولوشن به فایند کوي په فیکټرایزیشن باندې که فایند کوئ که په کوارډریټک فارمولا باندې فایند کوئ نو که تاسو سوچ وکئ دا اکویشن زموږ سره په فیکټرایزیشن باندې فایند کیږي د دې سولوشن که تاسو سوچ وکئ فیکټرایزیشن مونږ کړل په مخکې لیکچر کې 12 ملټیپلایډ بای 2 چې کله ملټیپلای کوم د دې راځي 24 او دلته کې زموږ سره ماینس 11 دی ماینس 11 دی نو دې دوه ټرمونه به څه چې د ملټیپلیکیشن نه 24 راځي او مونږ یې 8 کو دغه نه سره راځي ماینس 11 راځي نو هغه دوه ټرمونه چې دي زموږ سره که چې 8 کو نه زموږ سره دي ماینس 8 او ماینس 3 ماینس 8 او ماینس 3 نه سره راځي ماینس 11 راځي او کله چې ماینس 8 ملټیپلای کوم د ماینس 3 سره نو ماینس او ماینس پلس 24 راځي نو دوه ټرمونه زموږ سره د څه پوینټ کیږي نو کله چې موږ دا کوو نو لاولنی ټرم ته به څه نه وایي او دویمي ټرم ته به د اخرني لاست ټرم ته به هم څه نه وایي خو دا ماینس 8 او ماینس 3 به تاسو د میډل ټرم چې کوم دی دا به سپلیټ کوي زموږ سره به شي 12 y پاور 2 ماینس دا به ولیکم ماینس 8y ماینس 3y پلس 2 از ایکوال ټو 0 د دې نه زموږ سره څه کامن دی 12 زموږ سره کامن دی به کې 4 کامن دی 4 او y کامن دی نو 4 y ته کامن وباسئ دلته زموږ سره 4 کامن وته 3 پاتې شو دی y ته کامن وته y پاتې شو ماینس 4 ته کامن وته 2 او y وته اوس دلته وګورئ دلته زموږ سره څه کامن دی دلته زموږ سره اکثر وړه په دې ځای کې خطا کیږي زموږ سره دلته کې کامن 1 دی مخامخ نه کوي 1 دی زموږ سره نو تاسو به ماینس 1 کامن وباسئ دا به شي زموږ سره 3y ماینس ته کامن وته دا پلس به زموږ سره شي ماینس 2 از ایکوال ټو 0 که تاسو دې سوچ وکړئ زموږ سره 3y minus 2 په دې کې 3y minus 2 په دې کې دا د کامن نو باسي دا په زموږ سره شي 3y minus 2 دغه څه پاتې شو سره 4y پاتې شو minus 1 is equal to 0 نو زموږ سره د y solution by zero factor property باندې زموږ سره 3y minus 2 یا به دا د 0 برابري یا 4y minus 1 is equal to 0 نو دلته به زموږ سره شي y is equal to minus 2 جو plus 2 3 دلته په ملټیپلیکیشن کې ده په ډیویژن کې ولګید دلته به د y سولوشن به څه شي minus 1 plus 1 4 دلته y ته په ملټیپلیکیشن کې دا بل دی شي په ډیویژن کې نو زموږ سره د y دوه ویلوګانې راوته یو 2 ډیوایډ بای 3 راوته او یو 1 ډیوایډ بای 4 راوته نو زموږ سره سولوشن د x غواړي د y نه غواړي نو بیا به تاسو د چلو کوي چې د y دا کوم سولوشن چې دی نو دا به تاسو په اکویشن نمبر 1 کې فوټ کوي زه دا سبا کوم equation number 1 زموږ سره ده put the value of y in equation 1 که سوچ وکړم سره equation 1 زموږ سره په دې پام کې x2 is equal to y او زموږ سره x2 is equal to y لول زموږ سره د y په ځای باندې دلته کې 2 ډیوایډ بای 3 فوټ کوي او په دې ځای کې زموږ سره د y په ځای باندې 1/4 فوټ کوي دوه کیلکولیټ کوي زموږ سره x2 is equal to y ویلیو زموږ سره 2 ډیوایډ بای 3 ولګوي نو د x ویلیو به زموږ سره شي دوه طرف ته سکوير روټ والا دوه دې طرف ته سکوير روټ والا دې طرف ته دا به کینسل آوټ x is equal to plus minus 2 divided by 3 په دې باندې جدا سکوير روټ او په دې باندې سکوير روټ ځکه 2 پرفیکټ نه دی 3 پرفیکټ نه دی سکوير روټ نه نوځي دغه شانتي دلته کې د y په ځای باندې 1/4 ولګوي نو x square is equal to 1/4 دوه طرف ته سکوير روټ والا کینسل شو x is equal to په 1 باندې سکوير روټ ولګي نو 1 نوځي او په 4 باندې کله سکوير روټ ولګي دین سره وځي 2 او پلس او ماینس په سره زموږ نو زموږ سره د x دوه یوګانی دا راوته x is equal to 2 under the root divided by 3 under the root یو راوت minus 2 under the root divided by 3 under the root دلته کې زموږ سره د x solution یو 1/2 راوت یو minus 1/2 راوت نو solution سیټ زموږ سره راغی 2 divided by 3 under the root minus 2 divided by 3 under the root comma 1 divided by 2 comma minus 1 divided by 2
نو که سوچ وکړئ دا زموږ سره ریکوایرډ سلوشن دی. ما تاسو ویلو چې زموږ سره دا ایکویشن چې دی دا زموږ سره کوارټیک ایکویشن دی او د دې سلوشن به زموږ سره څو راوځي 4 سلوشن به راوځي او هغه 4 سلوشن زموږ سره دا یو دي. دا زموږ سره ټایپ نمبر فست باندې چې کوم کوارډریټک نه دی د هغې پروسیس دی. لاول به دا ایکویشن تاسو کوارډریټک ایکویشن ته ریډیوس کړئ بیا به تاسو د دې ایکویشن په کوارډریټک ایکویشن ته چې ریډیوس شو بیا به د وای سلوشن فایند کړئ او د وای چې کله سلوشن تاسو فایند کړو دا به تاسو بیا په دې ایکویشن نمبر 1 کې د وای په ځای باندې به دغه دوه سلوشن دوباره پټ کړئ او دلته به د ایکس سلوشن چې کوم دی دا فایند به کړئ. زموږ سره دا سلوشن سیټ چې دی نو د دې ایکویشن فایند شو. که بیا هم څه مسلې په کوم سټپ کې څه مسلې نو تاسو موږ ته د واتساپ په نمبر باندې یا د فیسبوک په پیج باندې تاسو موږ ته په کمنټس کې ویلی شئ. تھینک یو.